نن خو اوله ورځ ده، آخري ورځ نه ده چې موږ ارمان وکړو چې هی ارمان روان تیر شي. اوله ورځ ده، ورځې راسره پاتې دي. د الله رب العالمین کلام: شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. الله فرمائی رمضان کے ما قرآن نازل کی. رمضان کستا دا خیالی چدا دا خوراک سکاک خوندنو دا قسمہ قسمہ تو عامونو او ڈشنو ترارولو میاشتا تت بدوکا کے پریوت. رمضان کتدا وے چی کاروبار با بندی او دا مخکن لاک ڈاون خوبون بکوم. رمضان لاڑ تا تاوانو کا. رمضان کتوے چی زبا مازیگر چکر وام ملاقاتونا مجلسونا او شبابا دا ملگرو سر پا بیٹکونو اجرو لڑو بوڑونو گیمونو کی آباد آئیں. دا اللہ میاش میاش دا خطا توانو کا. رمضان شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن دا قرآن میاش دا. انا انزلناه فی لیلت مبارکہ دا مبارک میاش دا. رمضان دا ذکر دا پار را روان میاش دا ورزی دی. منگ دا ذکر ارمان جنو منخو دی دنیا دمر پو منڈا کڑیو مسنون تسبیحات دا فرض منزن رستو منگ نو کڑی. رسول اللہ علیہ السلام لصحابہ رازی فقراء غریبانان دی یا رسول اللہ ذهب اہل الدثور بالدرجات. اید اللہ رسول علیہ السلام مالدار خلقو دیر درجی وگٹ لی مالدار خلق او منگ پروجا کی یوشان پا منز کی یوشان خو اللہ مالدار دی تا پیسہ ورکڑی دا جماعت کی لگائی زمنگ نے ثواب زیاد ش روجا کی لگائی زمنگ نے اجر زیاد تے یتیم باندی لگائی زمنگ نے ثواب دیر دے جہاد کی لگائی زمنگ نے اجر دیر دے. اے دا اللہ رسول علیہ السلام مالدار خلق رانا اجرنا دیرو گٹل. یہ تسیلی ہوئی او دا دا صحابہو دا اعمال سیلی دا. رسول اللہ علیہ السلام ورطا دانوی چی پیسے ہو گٹے شابہ دکانو نا کولاو کئی شابہ پیسے ڈیرے کئی نو تاسو با مالدارش ورطا وئی تسبحون اللہ دبر کل صلاتن ہر منز پسی فرض منز پسی سبحان اللہ دردر زل 33 مرتبہ وائے الحمدللہ دردر زل وائے اللہ اکبر ذکر چلور در زل وائے پدی ورز مالدار مسلمان چھ لکاو کروڑاو لگا ولی دی او مسلمان استا جیب خالی دے مانز پس دا ذکرو کا اما غمر آجر اللہ تا تپا عمل ناما کی ولی کا کتا سر دا اجر غمی او منٹو نا با پی سمرو لگی پشمار پی پینز منٹ آنے لگی. رمضان دے چانس دے مقدہ زرین مقدہ دا گٹی
د لوټ مار میاشتا جمعات کې کېنا ذکر وکا هر مانځ پسې یو ځل آیت الکرسی وایا الله لا اله الا هو الحي القيوم رسول الله عليه السلام فرمای دا انسان چې فرض مانځ پسې آیت الکرسی وای دد او د جنت په مانس کې صرف مرګ ده و ان مات فی یومه کنن مرشولی آیت الکرسی ته الله دومره طاقت ورکړه ده چې تا فرض مانځ پسې لستلی ده الله تا فورا نن جنت ته داخلی دد دې اعمالو میاشت د خوبونو نه ده الذكر للقلب كالماء للسمك شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله فرمائي ذكر د انسان د زړه د پاره د ابو مثال د کب د پاره کله چې انسان غافل ای د پخلد الله اکبر سبحان الله استغفر الله اسکار نوی داد الله پنیز مثل الذي لا يذكر ربه مثل الميت چې ذکر دې نه کو الله فرمای ته ما په مړو کې حساب کړی ته سړی نه انسان نه د سره ګناهونه ډیر دي الله سمره گناهونه دی دیر دی اندازه سمره ده ده وسو ده شمار نبار دی رسول الله علیه السلام فرمائی استغفر الله ربی من کل ذنب و اتوب الیه یا داسی و آیا استغفر الله لا اله الا هو یا داسی و آیا استغفر الله استغفر الله هر سحر سلزل استغفر الله استغفر الله استغفر الله استا گنا هنا کده سمندر د زک په شان تی رواني الله به په سلزل استغفار معاف کی غرونه را کو زول پکې نشته ده او نه غرونو ته کاڼی خېجول دي خو د مانځه په ځای باندې صرف انتظار دی او د دننه د دې دشمن سره لږه مقابله ده چې هغه وایي پاسه او زر پاسه لږه مقابله ده چې زر نه پاسم ولې نه پاسم زه به نن ناست یمه رمضان هم دی روجم ده نور خو مې څه ونه کړل غریبی بیم ډیره ده چاله مې څه ور نه کړل زه به ناست یم ولې رسول الله علیه السلام فرمای من صلا منځ دې وک او د مانځه په ځای باندې ناس پاتې شو د ګنا خبرې ونه کړلې لهویات نه کوي داسې نه چې دویم سلامې ګرځولی نه یي زر موبایل ګوري او میسج ګوري چې د قبلې دو میسج راغی کنه موبایل پروت اخوا دی خو خبرې نه کوي په دې ځای باندې چوپه خوله ناست دی ذکر هم نه کوي دعا هم نه کوي تلاوت هم نه کوي خو د مانځه په ځای په هماغه حالت کې ناست دی رسول الله علیه السلام فرمائی تر سوچ تناستی زال لٹیم زیادتی او که کمی چی سمرتوی ملائک دعا کئی یا اللہ اغفر له وی بخا یا اللہ رحم بیوکا اللہم تب علی یا اللہ توبا قبولکا دا د جهاد میاشته
دا دا یولس میاشتو دا پارا تربیت او دا ٹریننگ میشتا پا دی میاش کی از دکو چی ناستا پا جماعت کی سنگئی پا دی میاش کی یادو زانو سر عدد کو چی منزن پس آیت الکرسیو دا تسبیحاتوی او بیا اللہ رب العالمین تا لسون اوچت کی و دعا و غواری دا بلا سنگئی رمضان دا ذکرونو دا قرآن عظیم ذکر قرآن دا تلاوت میشت امام بحقی رحمت اللہ علیہ حدیث روڑی لما نزلت افمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون اللہ قرآن کے عجیب آیات راولی اے مسلمانانو افمن هذا الحديث تعجبون قرآن نہ تعجب مکوا قرآن کی شک مکوا وتضحكون ولا تبكون قرآن لستلے کی گیا و تخان دے قاری قرآن للی تشات کاوس کے قاری قرآن للی اخبید قبلی تغزہ ولی دے و مرگری سر گپ لگے ولا تبکون جار ولینا بکا اہل الصفہ دا آیات چراغ ہے دا رسول اللہ علیہ السلام دا مدرسی دا صفت لباپ جراشو وجرت دموعهم على خدودهم اوخ کی پمخون روانوی فلما سمع رسول اللہ بکاءهم نبی علیہ السلام کور کی ناس دو دا جماعت دا طلباؤں دا جماعت دستکا ان کو جڑائی واوری دا بکا لبکائہم رسول اللہ پکور کی دا صحابہ سر پچڑاش فبکینا ببکائے صحابہ فرمائی دا رسول اللہ دا جڑا سر من وجڑل اور رسول اللہ علیہ السلام فرمائل دا یو خبر واوری لا یلج النار رجل میاشت عمر رضی اللہ عنہ جماعت ترانوت صحابہ کرام انز کسا لس کسان دری کسا ڈلی ڈلی جماعت کی ولاڈ دی ہر ڈلی تا یو قاری مخ کی شوی دے قرآن و تلولی عمر رضی اللہ عنہ ٹول صحابہ را جمع کرل دو قاریان تمیم الداری رضی اللہ عنہ او ابی بن کعب رضی اللہ عنہ دوانو توئی ان تقوم للناس في رمضان بثمان ركعات اے قاریانو پدی جماعت کی دا صحابہ ڈلی ڈلی جدا جدا ختم نہ کئی تاسو دوان قاریان طول تپ اتفاق اترکات تراوی دری رکات وطر سرا دا اللہ دا کلام ختم شروع کئی پچھے کلب قاریان مخ کی شو فکان القارئ یقرأ بالمئین قاری دا قرآن با پیو رکات کی سلسل آیاتون لستل منگ با ولارو قاریانو با دم رستر اکڑلو نعتمد علی العصا خپلو امساگانو لرگو باندی بمزان رٹینک امان کی یو بڑاو دا اغیو سلو دیر شکال عمرو
خدا من زدر آخره چه زمان دا تراوی با پیش نبی سر خلاصی دلی وی تر آخره پوری با ده پا یو حالت ولار ولار با ولاتا دشمار ورزی دی دشمار ورزی دی او رستی لارل اتویشیا نهیش ورزی پاتش دیر زر تیری گی وچ اعمالک ختمونه دو قرآن داد صحابه و معمول محمد رسول الله علیه السلام لب جبریل رات رمضان کی با هر کال به وت قرآن لست یو ختم بکو پکم کال چ رسول الله علیه السلام وفات کی دا جبریل امین راغه او رسول الله علیه السلام ته دو ختمونه وکړه رمضان را روان دی ختم فرض نه دی او تراویح هم فرض نه دی خو اس نه چې دشمن دلته حمله ورش چې فرض خو نه دی ولی که محمد رسول الله علیه السلام خپل صحابه او تراوی دریش پی په جمع ورکړی دی پس الورم شپره و نوت ولی وی اسنا چی اللہ فرض نکی کلش رسول الله علیه السلام وفات شو نزک عمر فاروق تخبل نبی اماغ سنت را جوندیکا او مسجد نبوی کی رسول الله علیہ السلام طریقہ جوان دیکھا صحابہ او پا یو امام پسی اترکات تراوی وکڑی تراوی تا چی سمر وکڑی ستا دا اجر معاملہ دا دا بتا تا سوک و نوی او نما د چا دا عقیده چې تا ته وای چې ډیر نفلو نه مکو وکا شلنا امام مالک رحمت الله علیه سلویخ رکات کول صحابه 36 او 40 رکات کول خو مسلمانه زدا نوم شل کې کوا اتہ کے کوا لس کے کوا سلویخ رکات کے کوا خو مسلمان یو خبر سو چکا دا درت سوال کوم چی پشل ملتا او نیمہ گھنٹا کی شل رکات تراوی چنور فرض دو سنت دری ویتر 29 رکات منز پا نیمہ گھنٹا کی مخلاص ہوا دا جماعت بدرت ازارو کی دا منز بدر تازارو کی دا اللہ دا کلام بدر تازارو کی دا دین تراو سربت باشے دا شل رکاتا و نہش رکاتا پا 25-30 منٹ کے دا دین دو رکاتا نفل پا قلار افضل او غردی اگر چیز ما استاد نبی او د صحابه کرام او د عمر فاروق رضی الله عنه سنت اترکات دی خو زیاتوالی کی گنجائش ته دروازه کلا و د وک زیات اتم اسختن او کا لس دو لس پیشنمی کی او کا سد شپی او کا وک ټول شپی او کا تکول او د نکول خبر نه ده خسته او کا اگر جمعه انتخاب ک چستا تراوی په کی په قلار دی اگر جمعہ تو گورا چی ختم پکی پا قلا رکی اگر جمعہ تو نو پسی مگرزا چی شبینہ اوکی یوش پی ختم اللہ اکبر رسول اللہ علیہ السلام عبداللہ ابن عمر ابن العاص منہ کرو چی دریش پونا کم با قرآن ننو لے لا يفقه من قرأ القرآن في أقل من ثلاث
رسول الله عليه السلام فرمای چې د دریش پونه کم قران لولي د په قران بویا نشه د قران سره دوکه وکړه. 28 سنت سورې دي الله له وخ ورکو چې چرته وګدي تراوي وکاتو او کشل وي خو چې په کلا راوي دا بکوم ختم بکوم او د ختم سره که جماعت کې مې وکړه الله رب العالمین راته قران زده کړی دی په کور کې او ختم زنانه او ته شروع کوم الله په کور کې او بچه قاری را کړی دی دا بچه هم مخکې کوم د باندې مې او ختم کوم ولې سیزن دی یو قران باندې بس که نه وایم په یو ختم مې زړه نه تشیږي دوه کومه درې کومه وکړه خو که کور کې ختم کې دا یو خبره واوره چې ستا فرض مونځ د ماسخوتن فرض که ته کور ختم او تراوی کې بغیر د عذر نه د فرض مونځ د ماسخوتن ستا په اجرا بیټک او کور کې نه دی صحیح الله یې نه قبلی. فرض مونځ جماعت کې وکړه بیا تا ته شریعت اجازت درکوي. عمر رضی الله عنه چې صحابه را جمع کړه او اته رکاته تراوی او ډېر امامان لرې کړه او یو امام مقرر شو وی ویل نعمت البدعه څومره ښایسته طریقه جوړه شوله د نبی سنت را ژوندی شي دا اجر په دې اتفاق کې وي او بیا نوافل دي د شپې ځان له وکه ځان له وکه ځان له وکه خو هسې نه شیطان اول اعمالو ته مو نه پرېږدي او چې کوي را باندې دو نمبر به را باندې کوي ډېر مسلمانان په نوم ختم کوي ولی د پلانکي خان په دیره اجره او کارخانه کې ختم دی خوراک دیګونه مټیان بی خدا مسلمان د نفلو د پاره ځان منافق کو د ماسخوتن مونځ کور کې ادا که. رسول الله علیه السلام فرمایي منافقان د ماسخوتن جمیله نه راځي هسې نه چې شیطان په نفلو کې موږ تبا کي درې ختمونه وکړه دوه وکړه څلور وکړه خو فرض مونځ جومات کې کوه او که په جومات کې تراوی اسانې وي د شریعت سره درستې او برابرې وي او ختمو عزم وکړه عزم مړی ژوندي خادی کارونه به راځي خو زه به ختم نه پرېږدم. زما معززو عقل من خلق طول حاضر دي طول والحمد لله سنجیده خو په دې پوهیږو چې یوه ورځ کمه شوه د رمضان 28 ورځې دي بس د دې خبرې غم وکړو چې سبا ورځ مې لا په لاس کې ده ورپسې مې په لاس کې ده نه ده وتلې اختیار مې پشته راځئ چې د نن نه عزم وکړو چې منځونو پسې به اسکارې او هره ورځ د ختم نه علاوه هر مانځه کې به د الله د کلام نه زه ډېر نه وخت را سره نشته 15 وخته مونځ دی هر مانځه کې یو پاو چې یوه نیمه دوه پاڼې تلاوت ته دا به کوم یو د رمضان د تراو ختم او دویم ستا د قرآن ختم بشي الله دې موږ او تاسو ته د عمل توفیق راکړي.